السلام علیکم ورونو، خدای دې وکړي چې ښه او جوړ به وای. ورونو زمونږ نوی ویډیو چې دا هغه د امازون FBA پروډکټس په باره کې ده چې مونږ به د امازون FBA پروډکټس څنګه لیست کوو او څنګه به د امازون ویرهاوس ته لیږو. د دې نه مخکې چې مونږ کومه ویډیو جوړوه هغه د امازون FBM په باره کې وه. زه یې تاسو ته ښیم. دلته اوس تاسو وګورئ دا ویډیو چې مونږ جوړوه هاو ټو لیست ایگزسټینګ پروډکټس، دا د امازون FBM پروډکټس په باره کې وه چې مونږ به د امازون FBM پروډکټس څنګه لیست کوو. خو نننی ویډیو چې دا هغه د امازون FBA پروډکټس په باره کې ده چې دغه پروسس لږ ګران دی، خو چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ نو په هر څه به پوه شئ انشاءالله. نو مونږ وځو خپل امازون سټور ته یا امازون دکان ته. نو دا زمونږ د امازون سټور دی. نو لاړ به شئ تاسو کیټالوګ ته. کیټالوګ ته چې کله لاړئ 8 پروډکټس دا باندې به کلیک وکړئ. 8 پروډکټس دلته اوس تاسو وګورئ فایند یور پروډکټس ان امازونز کیټالوګ. تاسو خپل پروډکټس دلته پیدا کړئ په امازون باندې. دلته تاسو ته ما مخکې هم ښیلی و UPC ایسین. نو که ته غواړئ چې خپل پروډکټ د ایسین تھرو یا د UPC تھرو سرچ کړئ وایي ګورئ نو دلته ته خپل UPC ولیکه یا ایسین ولیکه، تا ته به خپل پروډکټ راښکاره شي. اوس مثال دلته مونږ یو پروډکټ لیکو، مثال ټول د سپاک، دا مونږ سرچ کوو. نو دلته اوس تاسو کتلی شئ چې مونږ ته د سپاکونه رقم ته دلته راښکاره کړل. نو دلته اوس مثال مونږ یو پروډکټ دلته خرڅوو چې هغه دی مایکروفایبر ټاولز. نو که زه دا پروډکټ خرڅوم نو که دا پروډکټ زما سره کور کې وي یا دا پروډکټ ما چا نه اورډر کړی وي د علي بابا نه، نو اوله نه ما سره دا د سپکونه یا په کور کې وي یا به علي بابا نه ما اورډر کړی وي. نو دې معلومات باید ټول تا سره وي، تا سره کوم ځای کې دا پروډکټ ده او کوم ځای نه ته اورډر کوی دا پروډکټ، ځکه دا معلومات ټول دلته درنه غواړي. نو اوس مونږ دا پروډکټ خرڅوو دلته امازون باندې. نو مونږ به لاړ دلته سلیکټ کنډیشن، مثال دا پروډکټ نوی دی که جوړ، نو مونږ سلیکټ کوو نوی نیو. نو اوس دا وګوره سیل دیس پروډکټ، سیل دیس پروډکټ نه مې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره سیل ریسکیو یور پرایز، دا به هر څه دلته ته ورکې. نو مونږ اوس سیلر اسکیو مطلب سټاک کیپینګ یونټ، دا مونږ د ځنه کاپی کوو او دلته پیسټ کوو. نو اوس وګوره یور پرایز، خپل پرایز دلته لووست پرایز چې کوم دغه 25 ده. نو مونږ به دې نه لږ کم پرایز ورکو 24.99. اوس وګوره لووست پرایز دلته میچ شو. نو که زه دلته زیات پرایز ورکم نو دلته به وګوره دا اوس نه راښکارېږي، دلته ځکه ما پرایز جګ ورکو 26 دلته 25. نو پرایز هر وخت 1 فیلس یا 2 فیلسه کم ورکوئ 24.99. دلته به مونږ اوس خپل کوانټیټي زمونږ سره څومره پروډکټ دي. نو مثال زما سره اوس دي 13 دانې. دلته به کنډیشن سلیکټ کې نیو او دلته اوس وګوره دا ډېر مهم ده، دا فولفلمنټ چینل. دلته مخکې ویډیو کې ما خیال چې دلته به ته که FBM کوئ نو د اول یو به سلیکټ کړې، ځکه د اول یو وایي چې زه ما سره پروډکټ کې په کور کې دي، زه د خپله هر څه کوم، پیکیجینګ هم کوم، لیبلینګ هم کوم. خو د بل چې کوم ده امازون ویل شیپ دا FBA ده. نو که غواړئ چې FBA وکئ نو دویم یو به سلیکټ کړئ. دلته اوس وګوره دا fulfilled by Amazon FBA، دا اول یو چې کوم ده دا FBM ده. دا کې به هر څه ته خپله کوې، لیبلینګ به خپله کوې، پیکیجینګ به خپله کوې، هر څه کسټمر ته به یې رسوئ هم ته. خو د دویم چې کوم ده دا FBA ده. بیا دا کې به خالي ته امازون ویرهاوس ته خپل پروډکټ ولیږې، نور هر څه امازون کوي. نو مونږ اوس څه کوو، مونږ FBA کوو. نو لاندې به راشئ سیو اینډ فینیش نه به کلیک وکئ. دلته اوس وګوره important messages. The merchant SKU मतलब माइक्रोफाइबर टॉवल्स
او ټایټل چې کوم د داغه ده نو دلته به اوس مونږ څه وکړو سیو اینډ کنټینیو دا باندې کلیک وکړو. دلته اوس تاسو کتلی شئ سینډ ټو امازون دا به اوس مکمل معلومات مونږ دلته ورکوو. سټیپ 1 ده اول به مونږ سټیپ 1 کوو. سټیپ 1 کې څه وایي چې چوز انوینټری ټو سینډ دلته به اوس مونږ معلومات ورکوو. شیپ فرام ته داسې وایي چې تا سره چې کوم پروډکټ دی دا ته کوم ځای نه امازون ته لیږې امازون ویر هاوس ته یا امازون ګودام ته. آیا ته دا پروډکټ دی دوبۍ نه لیږې آیا ته دا پروډکټ دی العین نه لیږې آیا دا پروډکټ ته د افغانستان نه لیږې آیا دا پروډکټ ته د چاینا نه لیږې نو کوم ځای نه چې لیږې معلومات به ټول دلته ته ورکې. نو اوس دلته مونږ ورکوو چې شیپ فرام انادر اډرس مطلب مونږ دا سامان دی بل اډرس نه مونږ لیږو. دلته به مونږ څه ورکوو شیپ فرام انادر اډرس نو دا باندې مونږ چې کله کلیک وکړو شیپ فرام انادر اډرس نو دلته اوس وګوره زمونږ سره الریډي دلته هغه شته اډرس یې خو مونږ نوه اډرس ورکوو نو دا باندې به کلیک وکړئ. که ته غواړې چې اول نه تا سره کوم اډرس سلیکټ کوې نو دلته خالي وګوره کنټینیو یا سلیکټ دا باندې کلیک وکړه نو هر څه به سلیکټ شي خو مونږ نوه اډرس ورکوو نو څه باندې به کلیک وکړو ایډ کنټیکټ دلته اوس وګوره ټول معلومات به دلته ورکوئ تاسو. مثال زمونږ سره چې کوم پروډکټ دی هغه مونږ د چاینا نه امازون ویر هاوس ته یا ګودام ته لیږو دلته به مونږ مکمل معلومات دی چاینا ورکوو د چاینا سپلایر معلومات به مونږ دلته ورکوو. بخښنه غواړم دا نو دلته مکمل معلومات مونږه د چاینا ورکوو. که د پروډکټ چې کوم دی دا د افغانستان کې یا پاکستان کې نو دلته به مکمل معلومات مونږه د افغانستان یا پاکستان ورکوو. نو پلنډه دا چې کوم ستا سره چې کوم پروډکټ دا د کوم وطن نه ته لګې نو هغې معلومات به دلته ورکوې. ستا سپلایر چې کوم وطن کې وي نو د هغې معلومات به دلته ورته ورکوې. نو مونږ اوس سامان لیږو د چاینا نه دوبۍ ته نو دلته به مونږ ټول معلومات کوم ځای ورکو د چاینا ځکه زمونږ سپلایر په چاینا کې ده. نو دا کې چې تاسو کنفیوز یا دا کې څه مشکلات ته پیدا نه شي نو دلته به ته ورکې چې زمونږ د سپلایر چې دا په چاینا کې ده نو دلته به ته چاینا کې کمپنی نام ورکې کمپنی نام یې څه ده دا به ته سپلایر نه اخیستی وي. نو دلته اوس وګوره کمپنی نیم دا به سپلایر نه ته دې پوښتنه کړې وي چې کمپنی نام یې څه ده نو دلته به ته خپل کمپنی نام ورکې. مثال دلته اوس زمونږ کمپنی نام دی جونګ فوتای دا د چینایانو نامې دی. نو دلته به مونږ اوس فل نیم ورکو دلته به مونږ همهغه نیم جونګ فوتای به دلته هم ورکو جونګ فوتای او دلته به مونږ سټریټ اډرس د مکمل معلومات ته مه خفه کېږئ دا مکمل معلومات به تاسو ته سپلایر درکوي. نو سپلایر ته چې کله تاسو وایئ چې تا اډرس ماته راکړه نو دا مکمل معلومات به تا ته درکړي نو دلته هېڅ خفه کېږئ مه. دلته به ته خپل سټریټ سلیکټ کړې سټریټ دلته به مونږ اوس یو سټریټ نامه ورکو چې مثال یو نامه به ورکو چې ډیرونا او دلته به مونږ اپارټمنټ ورکو پلازا نو دلته به مونږ اوس ورکو سیټي ایریا چې کومه سیټي ده نو دلته به مونږ سیټي ورکو چې بیجینګ ده بیجینګ یو ولایت ده په چاینا کې. نو لاندې به راشو دلته به ډسټریکټ به هم ورکو چې بیجینګ او دلته به سټریټ پرووینس مطلب ولایت نو ولایت به کوم یو ورکو دلته اوس چاینا نامې تاسو کتلی شئ جیلین شانزي نو دلته به موږ بیجینګ ورکو. اوس دلته زیپ کوډ یا پوسټل کوډ دا به تاته څنګه پته لګي دا به ته لاړ شئ ګوګل ته زه اوس دا کاپي کوم د بیجینګ کاپي کوم دلته نه او زم ګوګل ته ګوګل کې لیکم چې بیجینګ زیپ کوډ دلته اوس وګوره دا د بیجینګ زیپ کوډ دی. نو اوس مونږ یو سلیکټ کوو د هغه مثال 065001
065001 نو دا مو زیپ کوډ ورکو دلته او دلته فون نمبر ورکو د ټلیفون نمبر دا د سپلایر ټلیفون نمبر دا به هم تا سپلایر نه اخلي نو مثال دلته اوس مونږ یو نمبر ورکو او دلته ایمیل اډرس دا کته ورکوي که نه ورکوي دا ستا خوښه ده ځکه دلته اپشنل ده نو اوس مونږ څه کوو لاندې ځو ایډ کنټیکټس اوس وګوره دلته ایډ شو زمونږ اډرس دلته ایډ شو نو مونږ که غواړو چې دې اډرس نه سامان لیږو نو دلته به څه وکړو کنټینیو باندې به کلیک وکړو دلته اوس وګوره زمونږ اډرس ایډ شو جونګ فوتای سسانه پلازا د ټول دلته ایډ شو نو دلته وګوره زمونږ اډرس اوس ایډ شو اوس به لاندې راشئ لاندې دلته به خپل معلومات د ستا سره چې کوم پروډکټ دی معلومات به دلته ورکوئ اوس راځو پیکینګ ډیټیلز ته پیکینګ ډیټیلز به مونږ خپل معلومات ورکو چې زمونږ څو باکس دي او څومره سامان پکې دي نو دلته به تا څه وکړې دلته به لاړ شئ کریټ نیو پیک ټیمپلیټ باندې کلیک وکړې دلته به تا خپل پیکیجینګ ټیمپلیټ نیم دلته مثال ته یو نام ورکوي کوم نام چې زه اوس ټول ورکوم د سپکونه او دلته یونټ پر باکس مطلب ستا سره چې کوم باکس ته دا کې څومره یونټ دي دننه څومره دانې دي نو دا به هم ستا سپلایر نه پوښتنه کړې وي چې ستا سپلایر کوم ځای کې وي نه به تا دا معلومات اخیستی وي چې د کوم باکس ته دا کې څومره یونټ ده نو مثال زما په باکس کې دي 10 دانې او باکس ډایمنشن دا ډېر مهم ده دا به هم ستا سپلایر نه ټول معلومات اخیستی وي د باکس ویټ څومره وزن یې ده څومره ډایمنشن یې ده څومره دانې کې دي د ټول معلومات به تا سره اول نه وي نو باکس ډایمنشن دلته زه یو باکس ډایمنشن ورکوم هایټ یې 9 ده او لینت چې کوم ده هغه ده 5 شپږ او ویډت چې کوم دی پلنوالی دی 4 نو دلته به اوس باکس ویټ څومره کیلو ده مثال دلته اوس زما باکس دی 8 کیلو او دلته اوس وګوره هو پریپیرس یونټ دلته اوس چې دا سامان څوک ریډي کوي دلته به ته کیټګري سلیکټ کړې سلیکټ کیټګري د باندې به کلیک وکړې نو لاندې به راشې نو پریپ نیډډ ځکه دلته کې هر څه چې دی هغه ټول مونږ ته سپلایر کوي زمونږ سپلایر په چاینا کې کوي نو دلته به مونږ څه وکړو نو پریپ نیډډ دا باندې به کلیک وکړو او سیو اینډ فینیش نو دلته اوس وګوره هو لیبلز یونټس د لیبل نه چې کوم د کوم باکس نه چې کوم کاغذونه لګوي چې دا کاغذونه څوک لګوي دلته به زمونږ سره دوه اپشن وي امازون او سیلر خو مونږ ته دا کاغذونه چې کوم دي دا مونږ ته سیلر لګوي زمونږ سپلایر نو سیلر نه به کلیک وکړئ امازون باندې کلیک مه کوئ هلته به ستانه ډېرې پوښتنې کوي نو ښه دا ده چې ته هر څه ستا دپاره سپلایر وکړي نو سیو اینډ فینیش دلته اوس وګوره هر څه ایډ شول پریپ نوٹ ریکوایرډ دلته به ستا پروډکټ کیټګري سلیکټ کړې کومه کیټګري ده ستا پروډکټ مثال زما پروډکټ دا الیکټرونکس هم نه ده لیکویډ هم نه ده جنرال سیو اینډ فینیش او دلته به ته څه وکړې دلته چې کله ته خپل پروډکټ کیټګري سلیکټ کړې نو لاړ به شي دلته اوس دلته انډیویجوال یونټس نه ده زموږ سره څه ورکړو دلته موږ ټیمپلیټ نما ټول د سپاک دلته به څه ورکړي ته خپل د سپاک سلیکټ کړې یا به انتخاب کړې دلته که څه چې کله کله موږ د سپاک انتخاب کو نو دلته اوس وګوره موږ څه ورکړو یونټ پر باکس کې 10 دانې دلته اوس زمونږ ته راغله چې مونږ په زمونږ چې کوم باکس دا کې 10 دانې دي او دلته به اوس مونږ باکس سلیکټ کوو زمونږ سره څومره بکسونه دي دا تا ته اول نه معلومات وي اول نه به تا ته پته لګي مثال زمونږ سره اوس دي 2 بکسونه نو مونږ به څه وکړو دانې به ریډي ټو سینډ دانې به کلیک وکړو نو اوس دلته دا ډېر مهم ده پرینټ اول ایس کیو لیبلز دا به چې کوم بارکوډ دی ایس کیو لیبلز مطلب بارکوډ نو کله هم چې ته امازون ویر هاوس ته سامان لیږې نو آنې باید لیبل وي لیبل مطلب کاغذونه یو رقم ته کاغذونه دي هغه مکمل معلومات پکې وي د سپلایر مکمل معلومات کې وي دا باندې
نو دا به ته اول نه پرنټ کړي وي او خپل سپلایر ته به دې لیکلی وي چې دا زما په بوکس یا زما چې کوم پروډکټ دی په باندې ولیږه. اوس دلته زه پرنټ all SKU products دا باندې کلیک کوم. نو زما چې کوم دی پرنټ لیبلز د 15 دانې دي ځکه چې زما سره 2 بکسونه دي او هر یو بکس کې 30 دانې دي. نو دا زه اوس پرنټ کوم. نو کله مې چې پرنټ کو دلته اوس وګوره زما سره اوس 15 بارکوډ وي. دا وګوره هر یو سیم ده د 15 بارکوډ دي 15. نو د هر یو بارکوډ چې کوم د هر یو مثال دا بارکوډ دا بارکوډ دا به بیل په هر یو دانه لیکوي. مثال زما سره ټول د سپاکونه 15 دانې د سپاکونه دا هر یو د سپاک نه به زه دا بارکوډ لیکوم. دا ځکه چې کله امازون ویرهاوس ته سامان لیږل کیږي نو امازون دا بارکوډ سکین کوي. نو کله هم چې دا بارکوډ سکین کی الته به ستا نامه ورشي ستا سټور کومه نامه ده. مثال زما سټور نامه ده خلیل. نو زما سټور نامه به ولته راښکاره شي. نو ولته به زما پروډکټ په امازون باندې ریډي شي. نو دا لیبل چې کوم دی یا دا بارکوډ دا ډېر ضروری دی. نو دا ستاسو نه هیر نشي. نو دا به ډاونلوډ کړئ او خپل سپلایر ته به ایمیل کړئ چې دا پروډکټ یا دا بارکوډ یا لیبل زما په پروډکټ باندې ولیږه. نو ستا سپلایر به دا هر څه تا دپاره وکړي نو چې دا مه هیر نشي. نو اوس واپس مونږ ځو. نو دا به چې کله پرنټ کړل نو اوس مونږ ځو بیک کنفرم اینڈ کنټینیو دا باندې به کلیک وکړو. دلته اوس وګوره سټیپ 1 دا کمپلیټ شو دا پوره شو. دا کې مونږ ټول معلومات ورکړل چې زمونږ سره 2 بوکس دي او SKU چې کوم دا مطلب موږ سره خالي د سپاکونه دي. که دلته زما سره د سپاک یم و زما سره مثال کیبورډ و ماوس و نو دلته به SKU بیا ذاتي دا د سپاکو بیله SKU وي د ماوس بیله SKU وي د کیبورډ بیله SKU وي. دلته به ما سره مثال 4-5 SKU و خو دلته زما سره اوس خالي د سپاکونه دي. زما سره SKU څه ده یو SKU ده او یونټس چې کوم دي زما سره 15 یونټس دي او شیپ فرام دا د چاینا. اوس بلاندې راشي دلته اوس وکړه سټیپ 2 کنفرم شیپینګ. دلته امازون پارتنر کیریر نو دا هیڅ کلم سلیکټ نه کوي دا هیڅ کلم انتخاب نه کوي. دلته ستانه به ډېرې پوښتنې کوي. نو هر وخت تاسو څه کوئ نون پارتنر کیریر دا باندې کلیک کوئ دا انتخابوئ کنټینیو. نو دا به چې کله انتخاب کو اوس بلاندې راشئ شیپ ډیټ دا مطلب چې تا کوم سامان ده دا کله امازون ویرهاوس ته به رسیږي. نو دا معلومات به تم سپلایر نه کړي وي چې زما چې کوم پروډکټ ده دا به کله د امازون ویرهاوس ته یا ګودام ته رسیږي. نو مثال زما سامان رسیږي په 22 تاریخ د 8 میاشتې 2022 دا یو ډېر زما سره انتخاب کو. نو اوس دلته وګوره شیپینګ موډ سمول پارسل ډیلیوري دو SPD مطلب سمول پارسل ډیلیوري. نو زما سره چې کوم دی سمول پارسل ډیلیوري دی یا پیلټ ډیلیوري دی. پیلټ ډیلیوري دا مطلب چې د درو بوکسونه زیات وي. مثال زما پروډکټ چې کوم دی هغه 4 بوکس دی یا 5 بوکس دی یا 6 دی نو آلته به ته څه کوې پیلټ ډیلیوري به انتخابوي. خو زما سره چې کوم دی هغه هلې 2 بوکس دی سمول پارسل ډیلیوري ده SPD دی نو زه دا سلیکټ کوم یا انتخابوم. نو اوس بلاندې راشه شیپ ټو دلته اوس وګوره ماته معلومات راکړو امازون چې ستا کوم پروډکټ دی دا به ته کوم ځای ته لیږې DXB6 نیشنل انډسټریز پارک پلوټ نمبر دغه دا به ټول معلومات ته د ځنه کوپی کې دا به ټول معلومات د ځنه واخلې او دا معلومات به ته خپل سپلایر ته چاینا ته ولیږې چې زما کوم پروډکټ دی دا د ځای ته ولیږه. نو هغه به تا سامان DXB6 ته ولیږي. نو دا مو هیڅ کله هیر نشي کوم انفارمیشن یا کوم اډرس چې تا ته امازون درکړي نو هم هغه اډرس به ته خپل سپلایر ته چاینا ته لیږي. نو که غلط معلومات دی ورکړل نو بیا ستا سامان اولته اکسپټ کوي نه امازون ویرهاوس ځکه چې دلته به یو څه وي او تا به بل څه سپلایر ته ورکړی وي. نو دا مچ هیر نشي. هر وخت چې کوم اډرس وي شیپ ټو اډرس وي دا به ته سپلایر ته لیږي. نو اوس بلاندې راشو سلیکټ شیپینګ کیریر دا دومره ضروري نه ده چې کوم یو وي مشکل نشته ځکه دا اوس پره
امازون د باندې کار نه دی کړی نو موږ سلیکټ کوو ادر که وینګ که دا هم سلیکټ کوي مشکل نشته. نو اوس وګوره ریډي ټو کنټینیو دلته ټوټل اسټیمیټډ شیپینګ فیس د 00 ده ځکه دا اوس پر امازون کې په دا باندې کار نه کله چې دا ریډي شي وینګ نو دلته بیا موږ خپل پیسې اخلي. نو اوس دلته اوس موږ څه کوو ایکسپټ چارجز اینڈ کنفرم شیپینګ دا باندې کلیک کوو. دا باندې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره سټپ 2 دا هم ریډي شو سټپ 1 سټپ 2 دا ریډي شول. اوس به لاندې راشو سټپ 3 ته پرنټ بوکس لیبلز دا چې کوم دا هم ډېر ضروري ده. نو FBA پروډکټ لیسټینګ چې ته کله کوې نو کې هر څه ته باید ته ډېر خیال او ډېر په احتیاط سره یې وکړې. FBA چې کوم لیسټینګ و ډېر اسان و او FBA چې کوم لیسټینګ ده دا لږ ګران دی دې ته باید ته ډېر احتیاط وکړې. اوس دلته پرنټ بوکس لیبلز نو کنفرم ډیسټینیشن چې کوم دا هم دلته کسور کو شیپمنټ نیم چې دا FBA STA دا شیپمنټ ID دغه دا شیپ فرام چاینا او شیپ ټو DXB6 نیشنل انډسټریز پارک ته. نو دا ټول معلومات کس دلته مونږ ته وخیال. اوس دا وګوره پرنټ بوکس لیبلز دلته به ته کوم یو سلیکټ کوې دا یو به سلیکټ کوې که ترمل پرنټینګ به سلیکټ کوې که ون لیبل دلته ته هر وخت څه کوه دا ول یو چې کوم دا 99.1 دا به سلیکټ کوې A4 ځکه چې داغه ډېر ښه ده. اوس دا زه پرنټ کوم دا به ته پرنټ کې او دا به هم ته څه وکړې دا به ته خپل سپلایر ته ولېږي چاینا ته چې زمونږ چې کوم دغه ده د اوس وګوره زما سره 2 بوکسه و که نه نو 2 بوکسه 2 برکوډ یې مونږ ته دلته راښکاره کړل. نو دا به ته ډاونلوډ کړي او خپل سپلایر ته به ایمیل کړي چې دا زما په بوکس ولګوه. دې نه مخکې چې کوم برکوډ وي هغه به په کوم ځای لګېږي هغه زما چې کوم اننه کوم د سپاکونه او په هغه هر یو باندې به هغه لیبل یې ولګوي خو دا چې کوم دی دا هغه به بهر په بوکس لګوي. نو دا کې دا فرق شو. اول چې کوم برکوډ وي هغه به دننه لګوي په بوکس کې ننه چې کوم د سپاکونه دي یا ټول دي او دا چې کوم دا داغه بهر په بوکس باندې بلګي. زموږ سره 2 بوکس دي نو هر یو بوکس نه به داغه برکوډ لګوي. دلته اوس وګوره زمانه ما کې دا ارڅ کې دي معلومات. نو اوس مونږ واپس ځو چې پرنټ اوس بلاندې راشي د چې کله انتخاب کو 99 یا 99.1 نو لاندې به راشي اوس پروسیډ ټو انټر ټریکینګ ډیټیلز دا معلومات به اوس ورکوي. ټریکینګ ډیټیلز زما ټریکینګ ډیټیلز ټریکینګ ID به مونږ ته څوک راکوي سپلایر به راکوي. نو دا به اوس پروسیډ دا باندې به کلیک وکړو او لاندې به راشو دلته اوس وګوره سټپ 3 هم کمپلیټ شو سټپ 1 سټپ 2 سټپ 3 دا درې سم کمپلیټ شول. اوس به لاندې راشو سټپ 4 چې کوم دا فاینل سټپ اخري سټپ چې کوم دا هغه ټریکینګ ډیټیلز ته. اوس دلته وګوره زمونږ 2 بوکس و که نه دلته اوس وګوره ټریکینګ ID زمونږ به د 2 بوکسو ټریکینګ ID ورکوو. ټریکینګ ID اته وایي چې کله مونږ د چاینا نه سامان شپ کیږي یا وړل کیږي دوبۍ ته دوبۍ ویر هاوس ته نو مونږ ته یو سپلایر ټریکینګ ID راکوي. ټریکینګ ID ته وایي چې کله د سامان د چاینا ګودام ته ورسیږي نو امازون ته به پته ولګي چې د سامان چاینا ګودام ته ورسېدو. کله چې سامان دوبۍ ته ورسیږي نو امازون ته به پته لګي چې سامان دوبۍ ته ورسېدو. نو ټریکینګ ID ډېره ضروري ده. بغیر د ټریکینګ ID نه امازون ستا شیپمنټ نه ایکسپټ کوي نه یې قبلوي. نو کله مو چې دلته هر څه ټریکینګ ID ورکړه زموږ سره اوس ټریکینګ ID نشته خو بیا هم زه مثال یو ټریکینګ ID ورکوم دغه ده دلته هم یو ټریکینګ ID ورکوم بیا سیو دا باندې کلیک کوم. دلته اوس وګوره کنفرم نو دلته اوس زه دا نه ورکوم ځکه چې زما سره ټریکینګ ID نشته دلته بیا سیسټم خرابېږي. نو اوس لاندې زه ځم ګو ټو شیپینګ کیو دا باندې کلیک کوم. دا باندې مې چې کله کلیک وکړو دلته به اوس زما شیپمنټ وګوره ځکه هلته ما اوس څه ورکړي وو ټریکینګ ID مې ورکړې وه غلطه ټریکینګ ID وه نو دلته شیپډ ولیکل. که هلته ما صحیح ID ورکړې وه نو دلته به څه لیکلي وه ریډي ټو شیپ مطلب اوس لپاره شیپډ شوی نه ده. نو دلته به هر څه تا ته معلومات درکوي شیپډ ریډي ټو شیپډ
دلته هر څه معلومات تاسو ښکاره کوي. اوس زمونږ دا چې کوم دا شپمنټ دلته مونږ کله کریټ کوو 15 اتمې میاشتې 15 تاریخ نه کوم ځای ته لګي ډي ایس بي 6 ته لګي اس کیو څو ده یو اس کیو ده او یونټس ایکسپیکټډ څومره دي 80 یونټس دي. نو دا معلومات مونږ ته ټول دلته وي. نو ملګرو دلته چې مونږ کله شپینګ کریټ کو اوس مونږ ځو د خپل شپینګ معلومات ګورو. نو څه به وکړي FBA STN به باندې کلیک وکړي. دا باندې چې کله کلیک وکړو نو دلته اوس وګوره شپمنټ نیم چې کومه نامه ده FBA ده. نو دلته اوس شپمنټ ID چې کومه ده دا ID ده. د هر څه شپینګ فروم چې کوم ځای نه د سامان راځي دلته اوس وګوره د چاینا نه سامان راځي شپینګ ټو کوم ځای ته ځي دوبۍ ته ځي DXB 6 ته او څومره یونټس دي 80 دانې دي څومره SKU ده یو SKU ده. نو دلته اوس وګوره اعلان دی دلته پکې وګوره زموږ شپمنټ کله کریټ شوی ده کله جوړ شوی دی په 15 تاریخ باندې جوړ شوی دی. او دلته اوس وګوره in transit your shipment will enter in transit status when you provide the tracking number. نو کله چې موږ tracking number یا tracking ID ورکو سم tracking ID نو دلته به امازون ته مکمل معلومات امازون ته کیږي. کله چې ټرانزیټ ته لاړ شي دلته به څه وکړي دا باندې به ټیک وشي. کله چې ډیلیور شي ورسېږي نو دا باندې به کلیک وشي. کله چې چیکینګ هم وشي نو دا باندې به کلیک وشي. نو هر څه به امازون ته پته لګي. نو هر وخت باید ټریکینګ ID سمه ټریکینګ ID ورکړئ چې امازون ته پته لګي. نو دلته اوس ټول معلومات موږ ته ښایي دغه د شیپ فروم شیپ ټو. نو اوس که غواړئ چې چیک کړئ یا وګورئ چې آیا دغه پروډکټ چې کوم دا زما انوینټري ته ایډ شوی دی که نه دی ایډ شوی. نو هغه به څنګه چیک کوئ اوس به لاندې لاړ شئ خپله انوینټري که ګورئ د انوینټري ته به لاړ شئ دا وګورئ انوینټري منیج انوینټري دا باندې به کلیک وکړئ. دلته اوس وګوره دلته اوس وګوره دغې طرف ته ان ایکټیو آوټ اف سټاک او دا وګوره د ایکټیو ده. دا ولې دلته ځکه چې دا موږ FBA کړی وو او اوس دا څه کوو د FBA کوو. FBA کې سامان ان ایکټیو وي دا ځکه چې کله سامان امازون هاوس ته ورسیږي او امازون یې سکین کې بارکوډ نو هلته بیا زمونږ سامان ایکټیو شي دلته. خو تر څو پورې چې امازون ته سامان نه ورسېدله نو تر هغه ټایم پورې دلته سامان ان ایکټیو وي او کسټمر ته یې نه ښایي. نو دا ډېره اسانه طریقه دلته اوس وګوره زمونږ پرایس چې ورکړی و 40.99 او دلته اویلیبل یونټس که دا موږ ته اوسه پورې نه ښایي. ان باونډ کې 80 یونټس دي خو دلته یې نه ښایي ځکه چې امازون ته پته نه لګي. کله چې امازون ته سامان ورسېږي او سکین یې کړي هر څه سکین کړي بارکوډ سکین یې کړي نو ټول معلومات به دلته د امازون ته میلاو شي. دلته به دا سامان ایکټیو شي او دلته به دا یونټس هم وښیي هر څه به وښیي. نو بس خدای دې وکړي چې پوه شوي وای که پوه شوي نه وای نو پوښتنه کولی شئ هر وخت انشاءالله. زه ستاسو په خدمت کې یم. په خدای مو سپارم. السلام.